مصنف منتمخ کی ہوئی ورتبته او ما دا مختصر مرتب کو پیو مقدمہ پدری اقسام باندے پدی کتاب کی یو مقدمہ دا او دری اقسام دی او ما دا تے دا خاتمے دا ٹکے دا کاتب نا پغلطی باندے لکلے شوے رہے پدی ٹول کتاب کی دا اولنا تر آخر پوری دا خاتمے درک نہ لگی دا کاتب پکی دا دان نہ لکلے رہے دا خاتمے پدی لفظ باندے گول دائرہ راکا گئی چھ پتو لگی چھ طالب دا کتاب دا استاد نویل استاد ورطوی چھ لکا خاتمی لفظ پکی نشتا بتوفیق الملک العزیز علیکہ مولانا تلارہ ورکی بتوفیق الملک العزیز العلام و توفیق دا ملک چھ عزیز علام اما المقدمہ تو ہر چھ مقدمہ دا مقدمہ او قدم چه متعدی نو قدم زیدون عمرن زیدو لگی دو عمر مخککو زیدو لگی دو عمر بیکو نو یا مقدمه پا مانا دا متقدمتون سرا دا مسئلی پخپل مخکراتون کی دی دا مسئلی پخپل بانے مخکراتون کی دی او کیو طالبوی مقدمتون دا پخپل مانا علم نبیا مقدمتون سیغه دا اسم فاعل لا دا مسئلی چکم پا مقدمہ کی ذکر دی دا اگا طالب وړاندې کوي پا اگا طالب چی دا مسئلی نیز دکڑی کم طالب چی دا مقدمہ مسئلی زدکڑی دا مسئلی با دا طالب وړاندې کی پا اگا طالب چی دا مسئلی نیز دکڑی ندی وجن دیتا مقدمہ وی یعنی ان هذه المسائل المذکورة فی تلک المقدمہ تقدم العارف بها علی الجاہل چکم طالب دا مقدمے مسئلے یاد ہے کہ نو دے با پا امتحان کی مخ کی بھی دا غا طالب نہ چاچے دا مسئلے نویز دکڑی ہوئے گئی تا پوش پا دوارو خبرو یا مقدمتن پا مانا دا متقدمتن دا مسئلے خپلی مخ کی شوی جانے اڑان دے راغلی دی نبیا خو لازمی دے قدمہ پا مانا دا تقدمہ سرشی دا مسئلے مخ کی راتن کی دی او کا مقدمتن متعدی والی نبیا مقدمے تا مقدمہ ذکوئی چھ دغا مسئلے چھ کم طالب زدکی نو دا مسئلے با اگا طالب مقدم کی پا اگا طالب چھ چاہتا دا مسئلے نہیں معلومی مقدمہ ماخوذہ دا مقدمت الجیشنا مقدمہ ماخوذہ دا مقدمت الجیشنا دا لخکر پینزب رخیوی دا لخکر پینزب رخیوی یو اگئی چا دا طول نمخ کی دی اگئی تا مقدمت الجیش ہوئی دا طول نمخ کی اگا فوج تلارا سمئی کئیو دے کسی نے یک دم ورطا پلو تڑی کئیو دے کے لارا نینو پا بلڈوزر ورطا ایک دم لارا سمکی دی ورطا سفر مینا ہوئی پا خواب اگئی تا مقدمت الجیش ہوئی لکے دے شو چی دا لخر نمخ کی یو سو تن کسان زیو لارا سمئی او یو میمانہ دا چیخی طرف تروانی بلا میں سرد چکیم طرف تروانی یو قلب الجیش تے کمانڈران و سرداران میز کے روانی او یو مو خرد چی دا طول نرس تروانی کسر تے اس پائی ناجوڑوی کمزوروی یا یو اسپات شنداور پسی بیا بوزی نو ہمیشہ دا پارا پخوا جنگون کے بعد فوج پیندے سیوی رنبنی حسی تا با مقدمت الجیش وی خی طرف تا بروانا و نغیت بے مو خروی کن طرف تبر لالغا میں منع بے ورتوی کن طرف تبے میں سرا نیز کے با سرداران و کمانڈران نغیت بے قلب الجیش وی او آخر کے کلچانا گاڑے ماڑے پاتشی یا اسی آئے سڑے بیماری غیت موخروی نو دا مسلیم چونکہ دا کتاب پسر کے راضی نو دی وجہ دیتا مقدمہ ہوئی اما المقدمہ تو ہر چی مقدمہ دا ففی المبادی دا پا اغا مسلو کی دا چکم پا ابتدا کی ذکر کی گی معتدل اعتراض کئی چھ مقدمہ و مبادی دا دوارا پیو مانا بانے مستعملی گی نظرفیت تشید نصب اللہ پر راغ مقدمہ پا مقدمہ کی دا مبادی پا مبادیو کی دی معتدل اعتراض کئی چھ مقدمہ و مبادیو شیوی نظرفیت تشید دا نفس تا پارا رالو نو علماء دا غی بلا تو جیگانی کئی اما المقدمہ تو ہر چھ مقدمہ دا ففی بیان المبادی نو مقدمین مراد الفاظ دی
او دا مبادیو نا مراد معانی دی. نو دا مانا گویا دا لفظ دا پارا ظرف تے، جو دیو جنا ظرفیت تشے دنا سپارنا کا لفظ دل دے و مانا دل دا. عبدالقہار لفظ دے، عبدالقہار سے دے لفظ او مانا ہے دا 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 طور پٹوی چے چولے دے دا دا چکندنو دا غیر دا پارا مانا دا. نو لفظ و مانا کے مغایرت نو ظرفیت تشے دا نفس تا پار رانا گے. مقدمہ کی چکم الفاظ دی اگا ثابت تی پا مسائلو کی چاگا دا غیر دا پارا معانی دی. اللتی اگا مبادی یجب تقدیمها چدا غیر تقدیم واجب دے لتوقف المسائل علیہا. دا کچھ مسائل دا علم دا پاغیبانی موقوف تی، مسائل دا علم دا مسلوبانی موقوف تی. یو طالب چه دا علم نحو تعریف نا پیجنی نو دا علم نحو مسائل بسنگ پیجنی. یو طالب دا علم نحو موضوع نا پیجنی نو مسائل بسنگ پیجنی. یو طالب دا علم نحو غرض نا پیجنی نو تحصیل بے عبسی. ضرور ہر عمل یو غرض لری. دو دی وجنا طالب تا بکار دا چه دا علم نحو تعریف پیجنی. چه دا علم نحو تعریف پیجن دو نو اغیر کی چکم مسائل راضی نو بدر در پیجنی. موضوع پیجن دو نو دا غیر احوال بلازمن بیا پیجنی. یو طالب اڑو کاکا سیب تتلے نے دے نا بدا کاکا سیب لارا سنگا معلوم کی. لیکن یو طالب اگر تل نخور کی چلکا کاکا سیب تذیکنا نو دل تک دا پاٹک چلے پدی پاٹک پاندینی اغدا سزا نمک کے بگور دو لارے درشی لوگوں نے مسافت کے با دو لارے یو لارا با قبلی طرف تیو بلا با جنوب تاو دا قبلی لارا والا چی بیا دے مخ کے با در تیو زیرا شیل دک دو بو چینی دی اغیتا ہوائی وی نو ہوائی نم بیا دو لاری دی کم لارا چی بجانب قبلہ دا پاغیزا نو کاکا سیب تا بورا سے او آلتا پا غلڈائی دا پاس یو سپین بودکے دا اولر دا نخکاری نو نخی در تو خیرنو در تو سلارا آسانا شو. دا غرنگی چکم طالب دا علم نحوی مانا موضوع غرض پی جنی نو مقصد تا دا غرص دل آسانی. نو دا مقدمی مسئلی دا پشان دا نخو دلاری دی چیو زیتا تا یو سڑی تا نخی ورکی الگا پلان کی زیتا با دینو علتا با در تا چوک راشی چوک کے بگوڑے بیا خی طرف تا تاوی گی خواب او بیا چیزی دینو بیا با در تا دولاری لاری شی بیا دا خیل اسپلا ربانی گوڑے تاوی گا نو سڑے مقصد تو رسی گی پا نخو او چی نخی ورطا نی معلوم او دا سی روانی نو ترسم نرسی بکا با اے اعرابی کی رہ کے تو میرا وی با ترکستان است الکا کابی تن رسیتا دا ترکستان لارا راگستی دا نو دا مسائلو دا مقدمی دا وجنات طالب علم تا دا علم مسئلے بیا آسانی شی. فصل یا فصل دا دی دوی عرابا دی فصل یعنی هذا فصل یا فصل فسکون فروایا دکا چی دا واقع دا پدے دا فصل کو کمشے چراشی پدے دا فصل کی لا محل لہو من الاعراب بیا غیر پر محل من الاعراب نوی محل من الاعراب ورطنو یا خو فصل وایا یعنی هذا فصل یا وایا فصل اعراب پہ مسر گندوا دکا چی دیر آغلے دے پدے دا مفرد او مفرداتو کے اعراب نوی اعراب خورا را دی چی عامل پہ داخلی نو خلق کوئی زید عمر بکر خالد والد اعراب پکی نشتا زد کنتا طالبان شمارما جذب اما زید خالد والد اعراب میں سرگندو موچو اما جاء زیدن اعراب میں سرگند کو ذکر اعراب دا عامل لوجن سرگندی گی نچی او شے مفردی علتا بسکون را دی بیا علتا پہ عامل نے داخل. النحو علم بأصول نحو یو علم دے قوانین باندے یعرف بها چی پی جندیشی دا قوانین پا برکت احوال اواخر الکلم الثلاث اغا احوال دا آخر دا درو وارو کلمو من حیث الاعراب والبناء دا حیثیت دا اعراب و دا بنانا دا دا علم نحو تعریف دے دا یو علم دے پا ہر تعریف کے لابدیوی دا جنس او دا فصلنا پا ہر تعریف کے لابدیوی نو دا علم پا مندل دا جنس تے طول علوم تشامل دے علم پا مرتبہ دا جنس کے لئے تمام علوم تشامل لے او چدا ہوئی بی اصول چدا علم دے پا اصول باندے او یعرف بها
چې پیژندې بشي په دغه اصول سره احوال اواخر الکلم الثلاثه هغه احوال د آخر د دریو کلمو علم صرف ته وته علم صرف کې د ذات ته کلمې نه بحث کیږي د احوالونه نه کیږي علم صرف کې د ذات ته کلمې نه بحث کیږي الکه ضربه د سنه جوړ دے صرفی مولا ورته د ضربون نه جوړ دے الکه اسرب د چا نه جوړ دے د تضربو نه جوړ دے علامه د مضارع چې لري کنه بیا بګوري ورپسې دویم حرف که متحرک خو ډیره خلو که متحرک نو ساکنون بیا هم ځای وصل راړي کین کلمه مضموم او نو مضموم براړي لکه انصر او که مفتوح او مکسور او نو بیا مکسور راړي الکه اسم فاعل د سنه جوړيږي اسم مفعول د سنه جوړيږي نو په علم صرف کې د ذات ته کلمې نه باس کیږي د ذات ته کلمې نه نو احوال اواخر الکلمې چې وي دا په منځله د فصل له نو په دې سره علم صرف قوتو او دارنګي علم معانی اغم ته قوتا علم معانی اغه ته قوتا نو که علم معانی کې بحث کیږي د معانی او د کلمې نه نه د احوالونه په علم معانی کې د معنا د کلمې نه بحث کیږي او دارنګي فقه ته وته ځکه چې فقه کې احوال د اواخر د کلمې نه نیوي د فقه کې احوال د مکلف بیانېږي د مکلف سره احوال لفرض بادا کوي واجب بکوي منهیاتونه بدان ساتي اواخر الکلم الثلاث او بیا وی من حيث الاعراب والبناء د حیثیت د اعراب او د بنا نه په دې سره علم عروض او علم قوافی وته علم عروض او علم قوافی کوم د احوال او د اواخر د کلمه نه باس کیږي لیکن من حيث الوزن او من حيث القافیه لا من حيث الاعراب شعر کوم باقاعده د قافیه نه باس کیږي او د عروض نه لیکن من حيث الوزن دا غي وزن ته بګوري چا د دې شعر وزن څنګه ده قفانب کې من ذکر حبيب ومنزلي بسقط اللواء بين الدخول فحومل لكن د کلماتونه باس کیږي لیکن من حيث الوزن چې لکه د دې کلمې وزن څه ده تاسو براشي علم العروض او علم قوافی مستقل علم ده دا د شعر وزن معلومي چې دا شعر صحیح ده او کدا صحیح نه ده څومره زلیخه چې ده د دې یو وزن د زلیخه د زلیخه ته یو شعر یاد ده چاته د زلیخه یو شعر یاد ده وای یو شعر وای بس دا خو زلیخه نه ده دا خو زلیخه نه ده د خدای انصاف داره دا زلیخه نه ده ما د زلیخه ودم چاته یاد درځي آیا طالب وای چه خوش گفت است سعدی در زلیخه الا یا ایها الساقی در کاسم وناویل یو طالب وی چه خوش گفت است سعدی در زلیخه سعدی سے په زلیخه کې څه خویلی د سعدی سے زلیخه کومه ده زلیخه خود عبدالرحمن جامی ده او یې ویلی الا یا ساقی خود زلیخه کې نشته اخو د حافظ شعر دی ډوب باندې شعر د درې غلطیو کې چه خوش گفت است سعدی در زلیخه ده سعدی زلیخه کوم ده او زلیخه کې وی ویلی الا یا یا د زلیخه نه خو مطلب دا نو چې یو شعر پیش کړي چې د زلیخه نوم پکې طالب جانا زلیخه یو کتاب ده او دا غیړم باندې شعر ده الہی غنچه امید بکشائے گلے ادرو دے جاوید بنمائے دا د زلیخه ډوم باندې شعر ده د زلیخه ټول کتاب چې ده ټول کتاب دا غي وزن څه ده مفاعل فعول دا ټول زلیخه دا یو وزن ده هري مصری زلیخه گر چې محبوب جهان بود ولی یوسف بخوبی پیش ازا بود مفاعل ته عروض وای اتلا چلکه د شعر ودل څه ده دې ته علم العروض تاسو د پښتو مصره چې ده دا غیر علم العروض خبر نه خبر پښتو وایو خبر نه د مصری هر روم باندې بند دانه هټکای پښتو کې ټکونه اور سنے دیار نستکی مصره چې څومره ده دا غیړم باندې بند هغه نه هټکله اور سنے دیار دیو بسره وایا تو چاته تم سیا ده چاته ده مصره
یو مصر وایي چاته مصر نه راغله زه درته مصر یم صبر کوا صبر خو ښه دی په بې صبرۍ معشوقې چا موندلي دي نه دا مصره ده که نه ده سړی ما اورېدلې ده نه ما دا اورېدلې ګوره ړومبنۍ دغه ته ګوره صبر کوا صبر خو ښه دی څو شو نه ټکه شو په بې صبرۍ معشوقې چا موندلي دي نه دا د پښتو علم عروض پښتو علم عروض دا ده چې هر ړومبنۍ مصره به نه ټکوي او رستنه دې ته علم عروض وایي علم عروض تاسو ووایئ د امرؤ القیس کوم شعر درته د عربیات د تا ته یو شعر ووایه یو هم درته نه دی یاده د عربی شعر دی مثلا د امرؤ القیس افا نبکی من ذکرى حبیب ومنزلی فعول مفاعل سمرا د امرؤ القیس قصیده په دې وزن ده افا نبکی من ذکرى حبیب ومنزلی بسقط اللواء بینت دخولی فحوملی دا وزن دې ته علم عروض دی نو هغې کې من حیث الوزن آخر د کلمې نه بحث کېږي من حیث الاعراب والبنا چې کوم نه بحث نه کېږي نو د هغې نه احتراز راغی او درته وایي وکیفیت ترکیب بعضها مع بعض په دې علم کې به تا ته طریقه ښیي د ترکیب د بعضې کلمې د بعضو سره چې فاعل به کم دی راړې مفعول به کم دی راړې جار مجرور به کم دی راړې د دې ځایونه درته باقاعده به ښیي وکیفیت ترکیب بعضها مع بعض چې علم حساب ته ووتو علم هندسه ته ووته ځکه د هغې کې د مفرداتو نه بحث کېږي دا واحد دی او دا اثنین دی او دا ثلاثه او اربعه په هغې کې ترکیب نه وي 1 2 3 4 د علم الحساب دا چې کوم دی د ترکیب د کلمې نه بحث نه کوي بلکې د عدد مفرد نه بحث کوي د عدد مفرد نه عدد پېژنې څه ته وایي ته پېژنې عدد ته پېژنې د عدد څه تعریف دی د عدد تعریف څه دی نصف د مجموعه د حاشیتینو نصف د مجموعه د طرفینو دې ته عدد وایي نصف د مجموعه د طرفینو حاشیتین معنی طرفین پنځه دي که نه دي پنځه د پنځو نه یو طرف ته څه دي د پنځو نه یو طرف تا څنګه انګریزي ویلي د پنځو نه یو طرف ته څه دي ته ووایه 4 دی او بل طرف ته 6 دې در مې تکړه دی یو طرف ته 4 او بل طرف ته 4 او 6 څومره شو او د 10 نیم سي دې ته عدد وایي نصف د مجموعه د طرفینو د هغې عدد طرفین جمع که نو د هغې نیم دغې ته عدد وایي شپږ دي شپږو نه یو طرف ته څه دي 15 او بل طرف ته 7 او 5 د 12 نیم څه دی 7 اور 7 د یو طرف ته څه دي او بل طرف ته 6 اور 15 کدوانو ښه حساب وکړئ طالب پشود مدري خو بس اسنین د مطبخ نه راخلي یاکلو ویشربو ولا یفرق بین چوره و پنده چوره پنده ورته ښه حساب وکړي که څه په دکان کې نو بېرته به ورسې خیر وعلى كل حال ندوي من حيث الإعراب والبناء وكيفية تركيب بعضها مع بعض والغرض منه او غرض دل من نحونا صيانة الذهن بچکول د ذهن دي عن الخطأ اللفظي د خطأ لفظنا في كلام العرب په کلام د عربو کې مطلب اعتراض کوي چې منه خو ذهن نه بچ کوي جبه بچ کوي چې سړی مینه هویل نو جبه به خطا کیږي دی به وایي ضربا زیدن عمرن دی به داسې نه وایي ضربا زیدن عمرن داسې به نه وایي بلکې دی به وایي ضربا زیدن عمرن نو دا صیانت الذهن په دې خداوه چې ویلې صیانت اللسان د هغې نه خلک جواب کوي چې اصل کې غلطي خو د ذهن ده د ذهن امر اوشي جبه ته چې دا شی څرګند کړه نو دا جبه خدای نوکره ده نو دې وجې نه د جبې د غلطۍ نه بچ کېدل دا داسې دي لکه د ذهن د غلطۍ نه چې یو سړی چې کوم نه بچ شي نو ټیک ته چې غلطي د جبې ده لیکن جبې ته امر څوک کوي ذهن کوي
ندی وجن از ذهن ہوئے عن الخطا اللفظی دا خطا لفظینا خطا لفظینا دغه نحو سړی بچ کئ خطا لفظی چون خطا حرفی تو وته علم صرف کې خطا حرفی التبه حرف غلط نه لکه سمع يسمع اگر حرف باندې حرکت په ټیک سرګندې د الکه سمع باندې وې سمع بلکې لکه دا باب د سمع يسمعون ده دا د نصر ينصرون ده دا د کرما الته خطا حرفی وي په حرف باندې هغه زور ډیر بټیک راولي او دغه رنګ خطا معنوي علم بیان کې معلومیږي علم بیان تلخیص کې او مختصر المانی کې بدلته بیان شي او خطا فکری منطق لرکې د منطق د دې واسطه خطا فکری رکی نو خطا لفظي چې وي د خطا حرفي او معنوي او فکری نه احتراز وکړو فی کلام العرب په کلام د عربو کې وموضوعه موضوع د علم نحو الکلمه والکلام کلمه او کلام ده په دې باندې مې اعتراض ده چې د علم نحو خو بیا دوه موضوع شو او تعدد د موضوع دالی په تعدد د علم باندې علم نحو خو علم نه ده موږ وایو د علم نحو موضوع کلمه او کلام ده او دا کلمه او کلام من حيث اللفظ الموضوع للمعنى دې دوه قدر مشترک څه ده اللفظ الموضوع للمعنى نو اللفظ الموضوع للمعنى یو شی ده برابر خبر ده چې هغه معنا مفرد وي لکه کلمه او هغه معنا مرکب وي نو کلمه او کلام په تعویل دا اللفظ الموضوع للمعنى واحد شلو موږ دا کلمه او دا کلام معنا کوو اللفظ الموضوع للمعنى دا موضوع د علم نحو ده نو اللفظ الموضوع للمعنى یو شی ده بیا برابر خبر ده چې دا معنا مفرد وي او کدا معنا مرکب وي په دې باندې یو اعتراض ده چې ډېر طالبانو کافیه ویلي بیا عبارت غلط وي او تو خوې چې يعرف بها احوال او اخر الكلمه الثلاثه یو سړی به شری جامع ویلی و عبارت غلط وي ډېر طالبان حدیث غلط وي موږ ورته وایي شاوه د ترمذی عبارت وایي غلط وي نو څنګه علم نحو سره د غلطۍ نه بچ کی نو موږ وایو د يعرف بها نه مراد ده يعرف باستحضارها چاته چې علم نحو مسلې مستحضر وي یعنی یاد وي یو طالب نه ویلې او یې کړی دا نو موږ دا غسه علاج کو نو کم طالب ته چې د علم نحو مسلې مستحضر وي یا نه غلطيږي او چې نه یې کړی وي موږ دا علاج شو چا ورته دا مسلې یې راو یې رولې بینا نو مسله کې بغلط آیات کې بغلطې دونه پدې باندې به اعتراض ده چې کستا مراد د اصول نه جمعي اصول وي نو چرته یو انسان داسې نشته چې هغه ته د علم نحو تمام اصول معلومي لولي علماء ته د نحو بعد مسلې نه معلومه را بغه کسای پلان کې به اعتراض وکړو پسې به باندې پلان کې اعتراض وکړو نو که مراد د اصول نه جميع اصول لولي علماء بیا نحویان ندي او کنه چې اصول نه مراد بعض اصول نه به هر طالب نحوی دی او حالانکه هر طالب نحوی نه دی هر طالب تدریس مسلې عمر دی نو دا غي جواب دا دی چې مراد د اصول نه اکثر اصول دي چې یو سړی ته اکثر مسلې نو للاکثر حکم الكل دا اکثر مسلو د وجنه په سړی کې یو ملکه پیدا شي او دا هغه ملکه په برکت باندې سړی بیا غلطي په اعراب کې نه کوي نو مراد د مسلو نه اکثر مسلې دي ځکه چې اکثر نه حکم دا اکثر مسلو د وجنه طالب کې داسې ملکه پیدا شي چې هغه بیا عبارت ولنه عبارت کې غلطيږي نه وعلى كل حال دا خبره یاد کړئ او جب تاسو نه کله امتحان ملم امتحان بداسي ما تعریف علم النحو دا بس